السلام علیکم ملګرو، نن به موږ جوړو چکن روست. موږ سره هاف چرګ دی او 1 کیلو الوګان دي. نو راځئ دا ویډیو پوره وګورئ او سکیپ یې نه کوئ، پوره ویډیو وګورئ. ډیر مزیدار رالو. امید ده ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي. ټول ټرای وکړئ او دا شان روش پوخ کړئ، مخکې شیر کړئ.